Bismillahirrahmanirrahim. Today we have an important topic to discuss, and that is balancing up redox equations. The electrochemistry class first year یو ډیر زیات important topic. که تاسو د old students نه تاسو کوي هغه هم دا خبره کوي ذهن کې یو خبره وي دا ټاپک ډیر ګران دی حالانکه ډیر آسان دی ځکه چې رولز به اپلای کیږي کوم ځای کې چې رولز اپلیکیشن یي هغه ټاپک ډیر زیات ایزي یو خو انسپیکشن میتھډ دی د بیلنسینګ لپاره بیلنسینګ دی ته وایي چې څومره ایټمز اف ایچ ایلیمنٹ په لیفټ او رائټ دی دا برابري جنرلی ته وګوري یو طرف ته هایدروجن یو دی بل طرف ته دوه دي کم طرف ته چې یو دی په 2 باندې ملټیپلای کا هغه ضرب والا انسپیکشن میتھډ دی خو هغه د جنرل ریاکشن د پاره دی هغه د ریډاکس ریاکشن د پاره نه دی نن چې کوم ټاپک دی ډیر زیات امپورټنت ټاپک دی دینه خامخه یو درې اگزامپل موږ کو دوه میتھډز دی به ډیسکس کو یو کوېسچن به هغه نه خامخه راځي نو ټاپک زموږ دی بیلنسینګ اپ ریډاکس ایکویشنز یا ریډاکس ریاکشنز هغه ریاکشنز چې هغه کې اکسیډیشن ریډکشن ساید بای ساید کیږي هغه ته ریډاکس ریاکشنز وایي هغه چې کله سمبولیکلی موږ ریپرزینټ کوو نو دغه ایکویشن ته بیا ریډاکس ایکویشنز وایي دا به بیلنس کوو د هغې د بیلنسینګ دپاره ستاسو په بک کې دوه طریقې دي یو دی بیلنسینګ اپ ریډاکس ایکویشنز بای اکسیډیشن نمبر میتھډ او دویم دی بای آین الیکټران میتھډ یا هاف ریاکشن میتھډ په دوانو میتھډز باندې یو اگزامپل کو فرست ون زه ډسکس کوم بیلنسینګ اپ ریډاکس ایکویشنز بای اکسیډیشن نمبر میتھډ فرست ون اکسیډیشن نمبر میتھډ اکسیډیشن نمبر میتھډ اکسیډیشن نمبر یا اکسیډیشن سټیټ آلریډي ډسکس شوی دی یو مالیکول کې دننه په یو اټم باندې چې کوم ظاهري چارج دی پلس یا ماینس دس از کالډ اکسیډیشن سټیټ یا اکسیډیشن نمبر مته وایي او دا کریټ کیږي ډیو ټو لاز اف الکترون یا ډیو ټو گین اف الکترون کلیر ده د دې لپاره رولز دي چې څنګه به موږ ریډاکس ایکویشن بای اکسیډیشن نمبر میتھډ بیلنس کوو هغه رولز او د هغې سره سره یو اگزامپل نو زه دا اگزامپل لیکم او هغه رولز په هغې اپلای کوم که فرض که موږ رولز اول لیکو او بیا اگزامپل کوو نو هغه رولز به بیا صفا کول غواړي که نه بیا به اگزامپل لپاره دوباره ریپیټ کول غواړي نو زه دغه رولز اپلای کوم with the help of example اگزامپل ته اپلای کوم موږ سره یو اگزامپل دی او هغه اگزامپل دی زنک میټل چې کله ریاکشن کوي د نایټریک اسید سره HNO3 خو دا نایټریک اسید یو سټرانګ اسید دی خو د دې موږ سلوشن بالو د دې نه به جوړیږي زنک نایټریټ سالټ به جوړیږي پلس نایټریک اکساید او پلس واټر دا ایکویشن دی زموږ سره دا داسې ایکویشن دی چې دا ریډاکس ایکویشن دی په دې کې اکسیډیشن هم شوی په دې کې ریډکشن هم شوی دا به بیلنس کوو with the help of oxidation number method کلیر دا ایگزامپل دی ستاسو په ټیکسټ بک کې zinc when react with aqueous solution of nitric acid it forms zinc nitrate salt nitric oxide gas and water دا بیلنس نه دی امبیلنس دی دا به بیلنس کوو رول 1 اولنی رول څه دی چې بیلنس کوو اولنی رول دا دی چې رایټ ډاون د سکیلیټل ایکویشن د سکیلیټل امبیلنسډ ایکویشن تاله پیپر کې کوېشن پیپر کې دا راغلی ته به په خپل انسر شیټ باندې دا امبیلنس د دې دا سکیلیټن د دې دا ډانچا سیم ټو سیم ولیکي رول 1 سکیلیټل ایکویشن لیکمه زنک ان سالid state دی plus HNO3 نایټریک اسید ایکوس سولوشن دی دا چې ریاکشن کوي د دې نه جوړیږي زنک نایټریټ
zinc nitrate plus nitric oxide او water. دا کوېشن دی، دا په کوېشن پیپر کې دی، دا ستا انسر بک پیج ته راغی، دا تا ولیکه. اولنی رول دې فالو کړو. رول 2 دویم رول څه وایي؟ دویم رول دا وایي چې write down the oxidation states upon each element in this skeletal equation. په دې equation کې چې څومره elements دي په هغې هر یو د پاسه د هغې oxidation state ولیکه. rules for assigning oxidation state د دې نه مخکې ټاپک ډسکس شوی دی. کلیر ده؟ oxidation state ولیکو. نو دوباره به ولیکم زنک او پلس HNO3. this is step number 2. دې نه جوړیږي زنک نایټریټ پلس نایټریک اکساید پلس واټر. وایي څه وکړه؟ په هر یو ایلیمنٹ د پاسه اکسیډیشن نمبر یا اکسیډیشن سټیټ ولیکه. هغه لیکمه. د هغې نه مخکې به یو خبره کلیر کوو. د نایټریټ آین په دې باندې یو اگزامپل هم مخکې نه کړی دی، بهرحال زه دوباره کلیر کوم. نایټریټ آین NO3. اکسیجن اکسیډیشن سټیټ نارمل -2 دی. 3 اکسیجن دی، -2 ضرب 3 -6. Nitrogen is the element of group 5A. Last shell کې 5 electron دي. It can lose maximum 5 electron. 15 lose کولی شي +5. د دوانو ډیفرنس د څه برابر دی؟ -1. مطلب زما دا دی چې نایټریټ آین از ا هول -1 دی. نایټریټ آین از ا هول -1 دی. او په دې کې نایټروجن چې دی نو هغه څه دی؟ +5. نایټریټ از ا هول -1 دی، خو نایټروجن پکې +5 دی، +5. چې په دې پوهیږئ. کلیر ده؟ دا زموږ سره رول 2 ته راځو. اکسیډیشن سټیټ لیکم. اکسیډیشن نمبر دپاره طریقه دا ده چې کوم ستا سره نیچرلی اکرینګ ایلیمنټل سټیټس دي د هغې اکسیډیشن سټیټ څه 0. کلیر؟ دې ته اوس وګورئ. اکسیجن باندې څه ولیکم؟ -2. 3 دي، په 3 څه ولیکم؟ -6. هایډروجن باندې +1. ټوټل بر 0 برابر دی که نه؟ -6 چې 0 ته راولي +6 پکار دی. آوټ آف +6 ما سره +1 شته. په نایټروجن څه ولیکم؟ +5. دې خوا راشئ. نایټریټ آین از ا هول څه دی؟ -1. څو دي نایټریټ آین؟ 2. په 2 به څو شي؟ -2 چې 0 کې net charge on neutral molecule is equal to 0. په زنک څه ولیکم؟ +2. کلیر ده؟ اکسیجن څه ولیکم؟ -2. نایټروجن +2. نیوټرل مالیکول دی، net charge 0 وي. اکسیجن -2. هایډروجن +1. 2 هایډروجن +2. دویم رول دا و. دریم رول ته ځو. په دریم رول کې څه وایي؟ what is rule 3? rule 3. point out the elements which show change in oxidation state. هغه element point out کوي چې د کم په oxidation state کې change راغلی، change تبدیلی پکې راغلی، increase شوی یا decrease شوی دی. نو دوباره ولیکئ zinc plus HNO3 same to same. zinc nitrate plus nitric oxide. دا دې کې چینج نشته. تاسو په یو مزه کې مې سکیپ کا پرې مې ښودو. چینج کوم ځای کې راغلی دی؟ لږ وګورئ. زنک دلته په کوم سټیټ کې دی؟ 0. دلته په کوم سټیټ کې دی؟ +2. وایي دا پوینټ آوټ کوي. د چا چې اکسیډیشن سټیټ کې چینج راغلی صرف هغه نوٹ کوي. بیا نایټروجن دلته کوم سټیټ کې دی؟ +5. دلته خو پکې چینج نه دی راغلی، دا +5 دی، نشته. خو دې ځای کې خو چینج شته که نه؟ +2 دی، دا نوٹ کوي. په دې نورو کې چینج نشته. هایډروجن +1 هلته هم +1. اکسیجن -2 په رایټ هم -2 دی، اکسیجن دا -2 هغه مطلب نورو کې نشته. وایي پوینټ آوټ کوي، پوینټ آوټ کوي. لوکیټ د ایلیمنټس وچ شو چینج ان اکسیډیشن سټیټ. دا نوٹ کوي. څنګه نوٹ کوي؟ ایروز په مدد سره. ایروز دا لږ وګورئ. زنک
د زیرو اکسیډیشن سټیټ نه پلس 2 ته تللی دا یو کلیر ده او نایټروجن د پلس 5 نه کم فارم ته تللی پلس 2 فارم ته تللی دی دا نوٹ کوي اوس په دې کې چې کم چینج راغلی لږ وګورئ دا چې د زیرو نه پلس 2 فارم ته ځي نو 2 الکترون به لاس کړي لاز اف 2 الکترون لاز اف 2 electrons او دې ته څه وایي oxidation ورته وایي دې چې د پلس 5 نه پلس 2 ته راځي لږ وګورئ پلس 5 او رایټ ته دا پلس 2 دی د دې نه دا درې پازیټیو چارجز کم شوي دي اټ مین چې دې به 3 الکترون ګین کړي هغې به بیلنس کړي نو ګین اف الکترون شوی دی ګین اف 3 electrons کلیر او ګین اف الکترون ته څه وایي ریډکشن دا پوینټ آوټ شو رول 3 پالو شو ګوره اولنی رول کوېسچن پیپر کې دا اگزامپل دی خپل انسر شیټ ته سیم ټو سیم راواړوه رول 2 په هر یو ایلیمنٹ د هغې اکسیډیشن سټیټ ولیکه رول 3 چې کوم ځای کې چینجز راغلي هغه نوٹ کا ایروز د هغې نه ډرا کا ایروز دا رول 3 شو زو رول 4 طرف ته څلورم قانون څه دی څلورم قانون دا یو وسره پاتې کوو چې بیا تاسو ته اساني رول 4 دا دی چې څومره الکترون لاس شوي دي څومره الکترون چا ګین کړي دي هغه نوٹ کوي رول 4 انډیکیټ نشاندهی وکړي د ټوټل نمبر آف electrons lost and gained څومره الکترون لاس شوي دي څومره ګین شوي دي هغه لږ پوینټ آوټ کوي هغه خو دلته ما پوینټ آوټ هم کړو خو بهرحال دې لپاره ځان له رول دی نو زه لیکمه فرسټ ون ټوټل electrons lost by zinc Zn یا پوره ولیکئ zinc ټوټل الکترون لاست بای زنک زنک 0 نه پلس 2 ته تللی څومره الکترون یې لاس کړي 2 electrons total electrons gained by چا نایټروجن پلس 5 نه پلس 2 ته راغلی څومره ګین کړي ګین اپ 3 الکترون نو بای نایټروجن بای n 3 electrons کلیر ده اوس داسې ده چې دا نایټروجن خو په پری سټیټ کې نه دی دا خو HNO3 فارم کې دی که نه نو چې HNO3 فارم کې دی نو بیا داسې ولیکئ ټوټل الکترون لاست بای زنک نو زنک دا دی دا یو دا ستاسو سره اکویشن نمبر 1 شو او دا رائټ سایډ ته زنک نایټریټ شکل کې دی دلته په دې فارم کې ایلیمنټل فارم کې خو دلته دې فارم ته راغلی که نه نو دغه زموږ سره شو 2 electrons دا شو بیا دویم نمبر موږ لیکلي ټوټل الکترون ګین بای نایټروجن نایټروجن په کوم فارم کې دی HNO3 فارم کې دی HNO3 رائټ سایډ ته NO فارم ته راغلی دا او څومره الکترون چې ګین کړي دي هغه څومره دي 3 electrons دي اوس داسې وکړئ چې دا خو ما برم لیکلي لاز الکترون کوم طرف ته موږ لیکو رایټ ته نو دا شو پلس 2 electron ګین اف الکترون موږ لیفټ ته لیکو نو پلس 3 electrons دا شو اوس ذهن ته یو خبره بله راځي او هغه دا ده چې دې 2 electron لوز کوي نو دا 3 د کوم ځای نه ګین کوي اوس به بیلنسینګ کوو که نه مطلب هغه 2 لوز کوي نو په کار دا 2 ګین کړي که نه نو دغه نمبر اف الکترون لاست او ګین به څه کوو بیلنس کوو به دا به بیلنس کوو نو زو بل رول 5 طرف ته دا رول 4 شو رول 5 کې بس کوو هم که دا ایکولی ځینې ریاکشن به داسې تاسو ته راولي چې دا به ایکولی دا به هم 2 دا به هم 2 بس خبره ختم رول 5 سکپ خو رول 5 دلته اوس اپلیکیبل دی رول 5 کې څه وایي رول 5 کې دا وایي بیلنس د ټوټل number of electrons lost
and gained. څومره الکترون لاس شوي دي څومره ګین شوي دا بیلنس کوي. لږ وګورئ زه به څنګه بیلنس کوم که نه مطلب ملټیپلای کوو به بای سوټیبل نمبر. دلته ستا سره الکترون 2 لاس شوي دلته الکترون 3 ګین شوي نو دا به څنګه بیلنس کوو. که دې له په 3 کې ضرب ورکړو دا به 6 شي او که دې له په 2 کې ضرب ورکړو دا به څه شي 6 به شي. داسې به بیلنس کوو. نو څه ولیکم ملټیپلای اکویشن A بای 3 داسې لیکم ملټیپلای ضرب ورکوي equation A ما A equation لیکلی دی by 3 and equation B by 2 equation B by 2 equation A لا په 3 کې ضرب دی نو ګورئ بورډ ته ګورئ 3 ولیکئ 3 mol of zinc او بیا رائټ تم 3 ولیکئ 3 moles of zinc nitrate او پلس 3 دونه 6 electrons ټول له په 3 کې ضربي. بیا مې لیکلی دی چې and equation B by 2 دا equation A شو دا equation B شو equation B by 2 نو 2 moles of HNO3 plus 2 3s are 6 electrons right تا 2 moles of NO 2 moles of NO دا مش رول نمبر 6 طرف ته ځو. رول 6 کې څه شو ټوټل الکترون لاست او گین یو شان شو که نه یو شان شو. نو ناو ایډینګ د 2 equations رول 6 طرف ته ځو. رول 6 کې څه کوو دا دواړه equation ایډ کوو ایډینګ ایډ the 2 equations come to equations A and B څه کوي ایډ کوي ایډ دا دواړه equation ایډ کوي چې ایډ کوي داسې دواړه equation ایډ کوي. ایډیشن سره به څه وشي چې څومره by cancelling the total electron last and gain left right ته چې کوم څیزونه کامن دي هغه څه کوي کینسل کوي. دا به کینسل شي دا وګورئ دا او دا کینسل شو باقي څه پاتې شو باقي موږ سره پاتې شو په ټاپ باندې 3 moles of zinc plus 2 moles of HNO3 right side ته څه پاتې شو 3 moles of zinc nitrate plus 2 moles of nitric oxide دا پاتې شو دا this was rule 6 دا زموږ سره rule 6 हो. اوس نیکسٹ دا بیلنس نه دی اکسیډیشن نمبر باندې بیلنس شو. لږ وګورئ دلته زنک یو زنک څومره الکترون لوز کوي 2 موږ له په 3 کې ضرب ورکو نو 3 زنک به څومره الکترون لوز کی یو زنک 2 الکترون لوز کوي نو 3 زنک به څومره الکترون لوز کی 6 یو نایټروجن 3 الکترون گین کوي دلته را پلس 5 دلته پلس 2 ته تللی دی یو نایټروجن گین کوي 3 الکترون 2 نایټروجن به 6 گین کوي کنه نو نمبر اف الکترون لاست او گین بیلنس شو اکسیډیشن نمبر برابر شو. کلیر ده اوس دا بیلنس نه دی انسپیکشن میتھډ ته وځو کله کله دا بیلنس راشي ابل رول ته ضرورت نه راځي خو دا بیلنس نه دی. څنګه دی بیلنس لږ وګوره ستا سره اکسیجن صرف هایدروجن خبره کوم نور به کلیر شي 2 هایدروجن ایټمز دي خو که دلته وګورئ نو ستا سره هایدروجن نشته واټر چې موږ سکپ کړی وه اوس لیکو اکسیجن ته راشئ خیر 2 3 6 او دا ډیر دي 2 دا دي دا 3 د اکسیجن سره دی دا 3 دی مطلب بیلنس نه دی. اخرنی سټپ به صحیح بیلنس د ریسټ اف د اکویشن بای انسپیکشن میتھډ جنرل کوم چې میټرک کې موږ کوو چې دله په 2 کې ضرب ورکا دله په 3 کې ضرب ورکا او نمبر اف ایټم برابر کا. رول 7 کله کله د رول 7 ضرورت هم ناراضي الریډي بیلنس خو چې بیلنس نه دی نو رول 7 ضرورت پر راځي. د دې مطلب دی چې there are total 7 rules for balancing redox equations by oxidation number method. 7 rules دي. rule 7 rule 7 کې څه وایي وایي balance د rest باقی مانده final دا یادوي دا final rest of the
equation by inspection method. Inspection method. General چې کوم method دی د inspection method ته trial and error method هم وایي. موږ ضرب ورکو غلطي رانه وشي بیا پنسل باندې ضرب ورکو پر باندې صفا کوو اخري کې ټیک شي دته ټرایل اینڈ ایرر میتھډ هم وایي. دا هیڅ سره دا طریقه نشته نه زما سره شته نه د بل ټیچر سره چې زه به ډایرکټ ضرب ورکوم دا به ټیک کیږي. یو له ضرب ورکوم یو ایټم سیوا کیږي بل له ضرب ورکوم بل سیوا کیږي بیا به صفا کوو بیا اخره کې به ټیک کیږي. دته ټرایل اینڈ ایرر میتھډ هم وایي. کلیر ده څنګه به لیکو دا فائنل ایکویشن راغلی دی 3 moles of zinc plus 2 moles of HNO3. It gives 3 moles of zinc nitrate plus 2 moles of nitric oxide. Water منگا skip کڑے ہو داغی کی دا elements oxidation state no change ہے. اب اس رہا واپس ہولی کو کلیر دا اس inspection method تا گو رہی inspection method دا دی چستا سر zinc لگو گو رہی zinc سو دی 3 دل دی سو دی بیلنس دی ہاں بیا راشي هایدروجن ته هایدروجن دا سو دی 2 او دا سو دی بیلنس دی ها نیکسٹ دو دا هول 2 دی ها دا اسانه طریقه دار نور لینتیم کې د اسانه دار اصل کې دا NO3 نایټریټ ګروپ د سره دا 2 شته او دا 3 وسره شته 3 2s are 6 نایټریټ څومره دی 6 دی او دلته څومره دی 2 لږ ځان پوهوئ نایټریټ ګروپس دلته دي 2 دلته نایټریټ ګروپس دي 2 3 6 دي کنه دا به شپږ کول غواړي څو کول به غواړي شپږ کول به غواړي کلیر ده ها اوس د دې سره که تاسو اکسیجن طرف ته ځئ نو بیا به لږ لینتي کېږي نو زه داسې کومه چې دا خو به په ضرب باندې شپږ کوئ په ضرب باندې کلیر ده نو دا به شي 3 او ZN پلس دا 2 فلحال نه لیکم په ریډ باندې لیکم تاسو ته کلیر شي HNO3 او دا به شي 3 په خپل ځای ZN او NO3 او هول 2 پلس 2NO 2 نه لیکم پلس H2O لږ وګورئ اوس که فرض که زه داسې وکړم که نه اسانه طریقه تاسو ته وکړم دا نایټروجن لږ وګورئ دا دې له زه ضرب ورکوم په 8 کې فرض کړه دا به شي 8 او دا به شي 2 دا به خپل ځای ټیک دی لږ وګورئ اوس دې خوا راشي د ایکویشن ته دې ته انسپیکشن میتھډ وایي کیدای شي ما غلط کړی اوس ګورئ زنک لیفټ سایډ ته 3 او رائٹ سائڈ تا 3 کلیئر دا بیلنس دے بیا نمبر دے دا ہائیڈروجن 8 دا H دا پارا دے سو شو 8 رائٹ تا سو دی 2 دی کنا 8 بتی جوڑو سو کم 4 کی ضرب ورک دا بیلنس شو دا 8 شو بیا مخ کے زی دا N نمبر دے دا N نائٹروجن سو دی 8 والا کاؤنٹ کی گی 8 رائٹ تا نائٹروجن راتا ہوا ہے دا ایریا نوٹ کئی نائٹروجن دا ایریا نوٹ کئی دا 2 خود دیر پارا دے سو شو 2 دا دی این دا پارا دا 2 دے دا دیر پارا دا 3 دے 3 2s are 6 او 2 8 دا بیلنس شو اکسیجن تلاڑ شئی اکسیجن 8 ہم کاؤنٹ کی گی 3 کاؤنٹ کی گی 8 تینا 24 رائٹ تلاڑ شئی دا ایریا نوٹ کئی دا اول دا دی اکسیجن نپارا دا 3 دے دا 2 دے او دا 3 دے نو 2 3 6 او 6 3 18 او دا 2 دا دیر پارم دے 20 او دا 4 دا دیر پارم دے 24 24 دی دا 24 او رائٹ سائڈ تا ہم دی 24 بیلنس دے کنا بیلنس دے نو this is the final balanced equation دا اکسیډیشن نمبر میتھډ رولز اپلای کول دی ډیره سمپل خبره ده سټپ وایز دی چې زی ایگزامپل لیکي یو رول په هغې باندې اپلای کوئ نو اکارډینګ ټو دیز رولز وی کین بیلنس ریډاکس equations
by oxidation number method څومره الکترون لاس کیږي هغومره به ګین کیږي او اکویشن به سپلټ کوئ الکترون لاس کم ځای کې شوی الکترون ګین کم ځای کې شوی دی अब بیلنس کوي که بیلنس دی بس خبره ختم که نه دی بیلنس نو بیا ملټیپلای کوي بای سوټیبل نمبر مناسب نمبر باندې یو دا شو سیکنډ ون میتھډ طرف ته ځو دویمه طریقه د ریډاکس اکویشن د بیلنسینګ لپاره امشته او هغه طریقه د هغې لپاره ده آین الکترون میتھډ سیکنډ balancing up redox equations by ion electron method. Method 2, ion electrons method. Ion electrons method. This method is also known as half reaction method. Deta half reaction method hum hui. Half reaction میتھډ یاد ساتئ په دې میتھډ کې به موږ درې سیزونه بیلنس کوو درې اولنې ټوټل نمبر آف ایټمز آف ایچ ایلیمنٹ ټوټل نمبر آف ایټمز آف ایچ ایلیمنٹ د هر یو ایلیمنٹ د ایټمونو تعداد په لیفټ او په رائټ سایډ آف دی ایرو او دا خو د بیلنسینګ رولز دي چې د هر یو ایلیمنٹ د ایټمونو تعداد به په لیفټ او رائټ یو شان یو دویم نمبر په دې کې موږ څه ته ګورو څه به بیلنس کوو ټوټل نمبر آف الکترون لاست او گین ټوټل الکترونز لاست اینڈ گین دا بیلنس کوو او دریم نمبر چارجز آئن لفظ استعمال شي آئنس پازیټیو آئنس نیگیټیو آئن چې دې تعداد یو شانی تعداد ټوټل نمبر آف آئنس مینس پازیټیو آئنس اینڈ نیگیټیو آئن او د نوم دا کلیر ده آئن الکترون میتھډ چې ټوټل نمبر آف پازیټیو آئن به برابر دی د ټوټل نمبر آف نیگیټیو آئن ټوټل نمبر آف الکترون لاست په برابر دی د ټوټل نمبر آف الکترون گین چونکې ریډاکس اکویشنز دي دیکھیے بخامخ اکسیډیشن ریډکشن کیږي لاز او گین به پکې کیږي نو دا درې خبرې به یاد ساتو دا درې وانه به بیلنس کوو راځو د دې رولز طرف ته ایگزامپل طرف ته بله خبره دې متعلق دا ده چې کله یو ریاکشن کیږي نو دغه ریاکشن دپاره یا میډیم نیوټرلی یا اسیډک میډیم او یا بیسک میډیم مطلب ته پیور واټر راوالی او هغې کې ریاکټنټ سلوشن جوړ کې او د هغې ریاکشن کې نه پکې هایډروجن آئن شته نه هایډروکساید آئن شته نو میډیم نیوټرل دی که په دې کې تا ته ضرورت راځي د هایډروجن او د اکسیجن نو ته پکې واټر مالیکیول ایډ کولی شي ان آرډر ټو بیلنس هایډروجن اینډ اکسیجن ولې ایډ کولی شي ته چې یو مول واټر والی څومره مالیکیول وي یو ګیډو نمبر نو که ته پکې دلته ولي کې د بیلنس لپاره یو H2O مالیکیول نو اثر پرې باسي نو فار بیلنسینګ هایډروجن اینډ اکسیجن وی کین ایډ واټر دا پکې موږ لیکلی شو په دې اکویشن کې ځکه چې آلریډي سولوشن ایکو سولوشن دی واټر پکې ښه ډېر شی دی دویم اسیډک میډیم اسیډک میډیم چې کله ریاکشن په اسیډک میډیم کې وشي باقاعده به تاسو ته لیکلي په کوېسچن کې چې دس ریاکشن از کیریډ آؤٹ ان اسیډک میډیم او بیا تا در هایډروجن او اکسیجن مسله راځي د بیلنسینګ نو څنګه به بیلنس کې بیا به هغه بیلنس کې هایډروجن آئن اینڈ واټر کم طرف ته ضرورت دی هایډروجن آئن ایډ کا او واټر ایډ کا اصل کې هایډروجن آئن موږ هغه طرف ته ایډ کوو کم طرف ته چې اکسیجن ډیر وي ځکه چې اکسیجن یو طرف ته ډیر دی او تا هغه طرف ته واټر ایډ کوي خو د واټر کې بل اکسیجن دی که نه دا خو ښه ډیری نو هایډروجن آئن ویل بی ایډډ ټو اکسیجن ایکسس سایډ دا ولې ایډ کوو ریاکشن چې دی هغه په اسیډک میډیم کې دی اسیډک میډیم مطلب دی چې هایډروجن آئن شته ښه ډېر شی دي نو چې ډېر شی دي نو که یو ما د بیلنس لپاره ولیکم د هغې باندې اثر نه پرېوځي که بیسک میډیم دی دا امپورټنټ خبره ده بیسک میډیم په بیسک میډیم کې we can add hydroxide ion and water in order to balance hydrogen and oxygen دا ته ایډ کولی شي بیسک میډیم مطلب دی چې آلریډي
هایدروکساید آین موجود دی د هغې د وجې نه بیسیسټي ده. نو که یو مول هایدروکساید آین دی یو ګیډرو نمبر او ته بیلنس دپاره یو هایدروکساید آین ولیکې هېڅ اثر په هغې نه پرېوځي. نو دا پکې رولز دي باقاعده به تاسو ته چې اکویشن درکړی ریډاکس اکویشن پکې به دا لیکلي چې د ریاکشن از کیریډ آوټ ان اسیډیک میډیم او یا ان بیسیک میډیم دا به لیکل کړي. کلیر ده. راځو بیلنسینګ طرف ته او بیلنس کوو with the help of example. example لیکو یو د اسیډیک میډیم یو د بیسیک میډیم. اولنی example زموږ سره بیلنس د فالوینګ اکویشن. کوېشن داسې دی چې بیلنس د فالوینګ اکویشن بای هاف ریاکشن میتھډ ion or ion electron method. example څه دی؟ iodide ion دا چې کله کمباین کیږي نایټروجن ډای اکساید سره په رائټ ساید د دې نه جوړیږي آیوډین او بل جوړیږي نایټریک اکساید. خو دې سره به لیکلي چې د ریاکشن از کیریډ آوټ ان اسیډیک میډیم. دا په اسیډیک میډیم کې دی. که په بیسیک کې دی بیا به مو څه لیکلي؟ اسیډیک میډیم. دې سره لیکلي باقاعده. د دې مطلب دا دی چې د اسیډیک میډیم مطلب دا شي چې we are allowed to add hydrogen ion and water in order to balance hydrogen and oxygen. که ضرورت راته دا ورته اډ کولی شو. بیا کلیر ده. رول 1 طرف ته ځو. رولز فالو کوو. نور په دې بک کې اول رولز ورکړي بیا په اگزامپل دی. نو اولنی رول فالو کوو. اولنی رول زموږ سره دا دی چې split this equation into two half reactions. دا equation چې دی دا two half reaction ته split کوي، جدا کوي. جدا two half څه مطلب؟ دوه ریاکشنې به کمی کوي، oxidation reaction او reduction reaction. redox reaction کې څو ریاکشنې؟ دوه، یو oxidation او بل reduction. rule 1 split this reaction into oxidation half reaction and reduction half reaction. reduction half reaction. خو دا به ته ال سپلیټ کولی شي چې تا اکسیډیشن پیژنې، بیسکس آف الکتروکیمسټري باندې پوهیږي، او ته ریډکشن پیژنې. کوم ځای کې اکسیډیشن شوی ته هغه پیژنې، کوم ځای کې ریډکشن شوی ته هغه پیژنې. دې لپاره بیسکس آف الکتروکیمسټري مست فرض دي. دا به ته پیژنې. اوس دا ته څنګه سپلیټ کوې؟ پکار ده چې دا ته پیژنې چې کوم ځای کې اکسیډیشن شوی، کوم ځای کې ریډکشن شوی. کلیر ده. دلته آیوډاید آین دی که نه، -1 دی. دې سایډ ته I2 elemental form کې دی. oxidation state سره 0 دی که نه. ها د دې مطلب دا دی چې دلته -1 دی، دا 0 دی، دا oxidation state increase شوی دی. अब increase in oxidation state ته څه وایي؟ oxidation. نو ستا سره نیم ریاکشن دا شو، half reaction. خو oxidation half reaction شو. نو دا شو A نمبر. دا زه لږ دې خوا لیکم که په دې بورډ باندې پوره راشي. A نمبر. دا زه سپلیټ کوم. سپلیټ مې کو اول اکسیډیشن هاف ریاکشن لیکم، دا -1 دی او رائټ سایډ ته دا 0 سټیټ ته تللی. دا دس از کالډ اکسیډیشن هاف ریاکشن. صرف اکسیډیشن داسې لیکم. بیا دې بل ته ګورئ، اټومیټیکلی به دې بل کې ریډکشن شوی. خو بهرحال ځان پوهه کوو. اکسیجن کم سټیټ کې -2 دوه دي، -4. بیلنس دپاره څه پکار دی؟ +4. नाइट्रोजन +4 स्टेट के दे. क्लियर दा. ऑक्सीजन -2 और दलती दे +2. उस दे नाइट्रोजन द ऑक्सीडेशन स्टेट द +4 न +2 तले इंक्रीज शे के डिक्रीज शे? डिक्रीज शे. दिस डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट इज नोन एज रिडक्शन. नो दक रिडक्शन हाफ रिएक्शन چې بدی بنیادی چیزونو پوهیږئ. دویم لیفٹ سائड ته دی NO2 او رائٹ سائड ته دی NO ریډکشن. دا ریډکشن هاف ریاکشن دی، دا بر اکسیډیشن هاف ریاکشن وو. دا ما سپلیټ کړه ایکویشن into 2. دسم کولای شي چې دی نایټروجن سره دو اکسیجن دي، رائٹ ته یو دی، لاز اف اکسیجن ته هم ریډکشن وای، لاز اف اکسیجن ته. خو دلته د الکترونو خبرې دي.
Oxidation reduction موږ explain کوو by loss of electron by gain of electron. Clear ده؟ دا rule 1 پالو شو. Rule 2. Rule 2 کې څه وایي؟ Balance oxygen atoms. اوس تاسو ګورئ د oxygen atoms balance نه دي که نه؟ نو دویم سټپ ته لاړ شئ. Balance oxygen atoms. Balance oxygen atoms. د oxygen atoms به balance کوو. پس څه به balance کوو؟ acidic medium دی. We are allowed to add water and hydrogen ion. دا به balance کوو. Balance oxygen atoms by putting hydrogen ions to oxygen excess side. کم طرف ته چې oxygen ډیر دی ډیر هغه طرف ته hydrogen ion add کا and water to the other side, to the next side یا other side. دا نو دا A نمبر په خپل ځای برقرار وساتئ. دا به شي iodide ion او دا کنورټ شوی دی iodine ته. اکسیډیشن شوی دی. دویم کې به چینجز کو. دا خو دویم کې دویم دلته دی NO2 او رائټ سایډ ته دی NO. دا اکسیجن بیلنس کو. میډیم ایسیډک دی که ته واټر ایډ کې بل طرف ته خامخا هایډروجن آین ایډ کې که هایډروجن آین ایډ کې بل طرف ته به واټر ایډ کې ځان پوهې کې به دې سټپ باندې ګورئ. دلته اکسیجن څو دي 2 دلته څو دي 1 یو واټر مالیکول دلته ایډ کړئ. واټر مالیکول ایډ شو آلریډي سولوشن ایکو سولوشن دی خو ډېر شی پکې نور هم دي. اکسیجن بیلنس شو. اکسیجن خو د بیلنس په خو بل کار دی وکړو. هایډروجن څو دي او دلته نشته. نو دا خو کمبینیشن دی. واټر یو طرف ته هایډروجن آین بل طرف ته دوه دي نو دلته 2 هایډروجن آین ایډ کا. دا چینجز تا راوست. هایډروجن آین دی یو طرف ته او واټر دی بل طرف ته. ما لیکلی چې ایډ هایډروجن آین ټو اکسیجن ایکسس سایډ. کم طرف ته چې اکسیجن ډیر دی هغې ته هایډروجن آین ایډ کوي. که ته ورته واټر ایډ کوې نو په واټر کې اکسیجن دی بیا ښه ډېرېږي. ډېر امپورټنټ دی دا یو. سټپ نمبر 3 رول 3 ته ځو. رول 3 کې څه وایي؟ بیلنس د چارج آن بوتھ سایډز آف ایچ هاف ریئکشن. دا چارج بیلنس کوي. بیلنس چارج نه دی. بیلنس لږ وګورئ دلته -1 دی دلته نشته. دا +1 نه دی. دا 2 سره شمارېږي +2 دی هلته نشته. نو بیلنس د چارج بیلنس د چارج ځکه چې آین الیکټران میتھډ دی آین به بیلنس کې. ٹھیک ده. نو بیلنس د چارج by adding electrons to either side by adding electrons. چې کوم طرف ته ضرورت دی اوس به ضرورت تاسو ته پته ولګي. اکویشن نمبر A واپس لیکما iodide ion. دا دی رائټ سایډ ته دی I2. بیا اکویشن نمبر B NO2 دی NO2 پلس هایډروجن آینز دی. دا رائٹ سائڈ ته دی NO. کلیر ده. او بیا دی H2O. دې سټپ باندې ځان پوهېږئ چې موږ څه کوو. لږ دې ته وګورئ دلته -1 چارج دی هلته نشته. اول خو داسې وکړئ چې دا آیوډین بیلنس کوي. آیوډین دا څو دي 1 دا څو دي 2 کې ضرب شو. کلیر ده. بیا یو آیوډاید آین یو الیکټران لوز کوي. اوس 2 مولز اف آیوډاید آین شو 2 به لوز کوي که نه نو دا شو 2. دی چې الیکټران لوز کړي نو آیوډین به 0 سټیټ ته راشي. او لاز اف الیکټران ته څه وایي؟ اکسیډیشن. ځکه خو په ټاپ موږ لیکلی دی چې دا اکسیډیشن هاف ریاکشن دی. خو دا خبره پکې پټه وه چې الیکټران یې لاس کړي دي. هغه ځای نه خو ما تاسو ته کلیر کړی وه. نیکسټ لږ وګورئ نایټروجن دلته په +4 سټیټ کې دی او هلته په کوم سټیټ کې دی +2. دی چې د +4 نه +2 ته راځي 2 پازیټیو چارجز کمیږي مطلب د 2 الیکټران ګین کړي. نو ګین اف الیکټران موږ لیفټ سایډ ته لیکو که نه چلته لاس کېږي دلته به ګین کېږي. یا دلته ستا سره ګوره په لیفټ سایډ 2 نیګیټیو آینز دي په رائټ به هم 2 نیګیټیو کریټ کوي چې دا آینز یا چارجز بیلنس شي. دلته وګوره په لیفټ سایډ ستا سره دا 2 د +1 دپاره دی 2 پازیټیو چارجز دي 2 نیګیټیو به ایډ کوي چې دا 0 کې دا بیلنس کړي. دا
خو بهرحال اکسیډیشن کې الکترون لاس کیږي او په ریډکشن کې الکترون گین کیږي. دا شو. This was rule 3. Rule 4 ته ځو. Now adding these two half reactions. څلورم نمبر rule 4, add the two half reactions. د اسانۍ په خاطر باندې منګه هغه given equation split کړو oxidation half reaction ته reduction half reaction ته ځان له ځان بیلانس کو اټمونه مول بیلانس کړو الکترون لاز او گین مو ولیکل چارجز هم بیلانس کړو. کلیر ده. اوس یې واپس جمع کړئ دا دوانه half reaction جمع کړئ دې ځای ته خبر راغله ده. نو 2 moles of iodide ions او right side ته دی iodine. This is A I2 او plus 2 moles of electrons. بیا B number NO2 او plus 2 moles of hydrogen ions plus 2 moles of electrons. Right side tere nitric oxide and water. Nitric oxide and water. That's one jama kai. By cancelling the electron loss and gain. Electron loss or gain. په beginning کې ما ویلو چې دا equation با درې خبرې به بیلانس کو electron loss and gain. اوس دې کې بل خبره کدا electron loss او gain equal نه دي بیا به مناسب انسا کې ضرب ورکې خو already بیلانس دي. کلیر ده د equation کې بیلانس دي کم از کم. Rule 4 پورې موږ لاړو. کلیر ده. دوانه half reaction oxidation half reaction reduction half reaction هم جمع کړو. کلیر شو. اولنی رول پالو شو چې نمبر اف الکترون لاست او گین هغه برابر وو. دویم به صحیح total number of atoms of each element on the left side must be equal to total number of atoms of each element on the right side. count کړئ 2 iodine دي. کلیر I2 balance دی. nitrogen 1 balance دی. oxygen 2 oxygen 1 او 1 دا 2 balance دی. hydrogen 2 balance دی. نو هغه دویمه کټګوري بیلانس ده. دریم نمبر کدا بیلانس نه دی نو بیا به پیپ نمبر رول ته ځي بیا به ملټیپلیکیشن کې خو هغه الریډي ما دلته کړی دی کنه هغه شوی دی. دا یو دریم نمبر موږ څه ویلو آین الکترون میتھډ دی. آین به بیلانس کې چارجز به بیلانس کې ټوټل نمبر اف پازیټیو چارجز مست بی ایکوال ټو ټوټل نمبر اف نیگیټیو چارجز. لګو ګورئ نیگیټیو چارجز دا څو دي دا 2 دي. دا یو دی کوم چې سرکل چې دا 2 سره کاونټ کیږي 2 دا پلس تاسو سره هم 2 دي دا 2 سره کاونټ کیږي. نو آین تاسو سره نیگیټیو پازیټیو دواړه یو شان دي ځکه دې ته آین الکترون میتھډ وایي. الکترون لاز او گین هم یو شان دي وسره نمبر اف آینز هم یو شان دي پازیټیو نیگیټیو او اټمونه هم یو شان شو. This is the final balanced equation. دا طریقه ده. سلو رولز دي ډیر سمپل دي. هغه رولز په هر یو سټپ اپلای کول دي. کلیر ده. راځو یو اگزامپل بلتا او هغه اگزامپل زموږ سره د سې اگزامپل دی د بیسیک میډیم. لکه دې ځای کې ما هایدروجن آین او واټر ایډ کړو ځکه چې په اکویشن کې داسې یو په کوېشن کې داسې یو چې د ریاکشن از کیریډ آوټ ان اسیډک میډیم. بیسیک طرف ته ځو. یو اگزامپل د بیسیک میډیم نه لرو. एग्जाम्पल लिखमा क्रोमियम हाइड्रो ऑक्साइड CrOH होल 3 क्रोमियम हाइड्रो ऑक्साइड दे रिएक्शन के चा सरा हाइड्रोजन पर ऑक्साइड सरा H2O2 राइट साइड था प्रोडक्ट से जुड़ेगी क्रोमियम
क्रोमेट आइन जोड़ेगी CrO4 -2 प्लस वाटर जोड़ेगी डायो. The reaction is carried out in basic medium. Basic medium. قانون د basic medium د پاره دا دی چې کله hydrogen oxygen د balancing مسله no we can add hydroxide ion and water in order to balance hydrogen and oxygen. نو دې کې موږ اوس allowed یو چې hydroxide ion او سره water په دې باندې hydrogen او oxygen موږ بالانس کولی شو. دا به ذهن کې یاد ساتو ځکه چې already equal solution دی او بخې ډېرې دي یو مالیکول ایډیشن سره څه فرق نه پرېوځي. بیسک میډیم دی هایدروکساید آین ښه ډېر دي نو د بیلنسینګ لپاره یو هایدروکساید آین نه میټر کوي. کلیر ده دا یو. رول 1 کې دا وختي منګوي په بل اگزامپل کې چې split this redox equation into oxidation half and reduction half. split जुदा करना this redox equation यो oxidation half ځان لا reduction half ځان لا. again هغه زه خبره ریپیټ کوم چې basics of electrochemistry must be. اوس ته oxidation half کم ځای کې دی او reduction half کم ځای کې دی کم از کم هغه باندې ځان خپو یې کوي. لګو ګورئ hydroxide ion -1 as a whole 3 دی -3 په کرومیوم به کم چارجي +3 دا نوٹ کړئ کرومیوم +3 دی دې سایډ ته کبره د تنخکاری دا +3 دی. هایدروکساید آین -1 3 -3 بیلنس لپاره +3 کلیر دی خو راشي. په دې کې دا کرومیوم په کم سټیټ کې دا پروسس هم منګه ویلې دی که تاسو دوباره ریپیټ کوئ ام داسې دی CrO4 is equal to -2 algebraic sum of oxidation numbers of all atoms is equal to the charge on ion. the charge state معلومو the chromium لګو ګورئ Cr plus oxygen 4 دی 4 into oxygen is equal to -2 Cr plus 4 oxygen oxidation state -2 is equal to -2 Cr plus -8 4 दूनी 8 is equal to -2 Cr is equal to -2 -8 right तब हो जाए +8 Cr is equal to +6 पकार देखिए याद ही रहता +6 स्टेट के लिए दा गलती होता वो लिखी अर्थ बारह लिखी खाते लिखी दा क्लियर दा माता पे किताब पता वो लिखी द क्रोमियम ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज शे दे the +3 na +6 pamta tale increase in oxidation state is called oxidation. da pa oxidation half portion show dayo no zeli kama a number split koma CrOH a whole 3 da convert shwe de CrO4 chromate ion ta da mizan le wuli chi da portion oxidation portion de oxidation it means cha bal ba khamaha reduction portion خو چې بیا په پوهیږي چې how it is reduction portion clear hydrogen +1 2 دی +2 دې ته وایي hydrogen peroxide rules کې موږ ویلي and peroxide the oxidation state of oxygen is -1 2 دی -2 net 0 کیږي کنه देखो राशि नॉर्मल ऑक्साइड दे ऑक्सीजन -2 स्टेट के दे हाइड्रोजन +1 दे 2 +2 शी -2 लगो गोरी द ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन स्टेट द -1 ने चढ़ती तले -2 ता कम शवे के ज्यादा शवे कम शवे दे डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट द रिडक्शन हुई क्या ना दक पोर्शन रिडक्शन दे नो लेफ्ट साइड ते दे H2O2 और राइट साइड ते जोड़ शवे दे H2O दा रिडक्शन पोर्शन दे अवले रूल पालो शो split the redox equation into oxidation half reaction and a reduction half reaction. Rule 2 tarazu balance the number of atoms. Dvem rule. Rule 2 sabako number of atoms wa balance ko. We are allowed to add hydroxide ion and water. Balance
the number of atoms. Come atoms? Hydrogen and oxygen. The balance ko. Sabako by adding water to oxygen excess side. By adding water H2O to oxygen excess कम तरफ से oxygen D side and hydroxide ion to the other side. Hydroxide ion आप बल तरफ ऐड के उल्टा पर एसिडिक मीडियम की मंगा हाइड्रोजन आयन ऑक्सीजन एक्सेस साइड ते ऐड कवल दलती बा वाटर ऑक्सीजन एक्सेस साइड ते ऐड के क्लियर दा नु दा गैर पारे दम सरा बिया बैलेंसिंग बताई शायद दा ए वापस दलती हुई गई CrOH whole 3 chromium hydroxide right side था chromate ion CrO4 -2 उस द बैलेंस था पारा दलती मंग सरा ऑक्सीजन 3 दी او التي 4 دي لك زدا سي کوما دلته اټ کوما هایدروکس اکسیجن کم طرف ته ډیر دي دی خو ډیر دي دلته مالي کلی چې اډ اډ واټر ټو اکسیجن ایکسس ساید دلته به واټر اډ کوم سب اډ کوم واټر اکسیجن ډیر دی دلته اکسیجن ایکسس ساید ته به واټر اډ کوم بیلنس ته پاره لیکما 4 مولز اف واټر او کدل دې اډ کما 5 مولز اف هایدروکساید آین کدا پایپ تاسو ونی لیکي روسته ولي کوي هم خیر دی لګ ګورې نه لیکم چې تاسو ته نور آسان شي واټر اکسیجن ایکسس سایډ ته نو هایدروکساید آین همیشه لپاره بل سایډ ته ځي کمبینیشن دی اوس وګورئ هایدروجن دلته موږ سره دي دا هایدروجن دی 1 او 3 4 نو دا ځاول 2 کې ضرب ورکوم غلط بشي بیا به ټیکو غلط دی ماته پته راخو ټیکو به چې تاسو پوه شئ کلیر ده ها نیکسٹ بیا اکسیجن دی ګوره دا دی 3 او یو دا 4 خدا شو 4 او 2 دا دی چی نو چې دا زو دسی کومه خامخا هغه طرف ته زو 5 شي نو دا 3 د اکسیجن لپاره 3 دا دی او 5 دا شو 8 شو نو چې دا په 4 کې ضرب ورکي نو 4 به دا شي 4 دا دی 8 بشي مطلب یو ځل به دا بیلنس کې مخکې به زی ټایم چونکې ویسټ کیږي نو ما ډایرکټ ته وکړه داسې دا به دی خواشي اوس وګورئ کرومیوم 1 چې قصه ختم شي اکسیجن دا 3 د اکسیجن د پاره دی 3 دا 5 د اکسیجن د پاره دی 5 3 5 8 4 دا دی دا 4 د اکسیجن د پاره دی 8 بیلنس هایدروجن 3 د هایدروجن د پاره دی دا 5 د هایدروجن د پاره دی 5 او 3 8 او 4 دونی 8 اگر نیم پورشن بیلنس بی پورشن تلاړ شي دا H2 او O2 رائٹ سائڈ ته دی H2O اوس د دې بیلنسینګ لپاره اکسیجن ایکسس سایډ ته ګوره اکسیجن نه دی بیلنس 2 دا یو هایدروجن خو بیلنس دی نو اډ واټر ټو اکسیجن ایکسس سایډ لګ ګورئ زلدی واټر اډ کوما H2O نه او دې طرف ته بخامخه هایدروکساید آین اډ کوم نو 2 مولز اډ کوم 2 مولز ولې اډ کوم پوهیږم هایدروجن 2 او 2 4 دلته دی 2 نو چې 2 مولز اډ کوم نو هایدروجن به 4 شي 1 مول اډ کا کم به بیا به 2 کی ضرب ورکې بیا اکسیجن 2 دا دی 1 دا دی 3 1 دا دی دا 2 دا اور پاره دی 3 نو ستا سره اکسیډیشن هاف هم بیلنس شو او ریډکشن هاف د سره هم بیلنس شو نیکسٹ دریم نمبر بیلنس چارج بای ایڈنگ الیکٹران کوم ځای کې چینجز راغلي دی هغه بیلنس کوي رول 3 چارجز بیلنس کول دي چارج تا کنه دا بیلنس کې دا چارج تا کنه یا چې کوم الیکټران لاس شي ګین شي خو بیلنس کې کنه نو اکویشن نمبر A واپس لیکم CrOH whole 3 plus 5 moles of hydroxide ions right side ta CrO4 minus 2 plus 4 moles of water clear او بی نمبر دوباره لیکم دا بار ذکر لیکم چې تاسو ته ریپیټ شي نور په دغه ځای کې زرا چینجز کولای شم H2O2 plus H2O it gives to the on the right side H2O او plus 2 moles of hydroxide same to same ولیکو اوس به چینجز کوم راشي واپس اوریجنل سټیټ ته
ओरिजिनल स्टेट के लेफ्ट साइड तो क्रोमियम कम स्टेट के दे वाई 3 स्टेट के दे राइट साइड तो सदे +6 दे सुमरे इलेक्ट्रॉन be लूज कड़ी द्रे be लूज कड़ी करा द्रे be लूज कड़ी क्रोमियम पर कम जाए के दा वګوره दे फर्स्ट वन के दे इलेक्ट्रॉन लास्ट पर कम जाए के खलक लिखी राइट साइड ती लिखी दा मी वलिकल बिया दलते वګوره ऑक्सीजन -1 दे अलती -2 दे -1 او अलती दे -2 ته چې یو इलेक्ट्रॉन به गेन کړی کنه یو इलेक्ट्रॉन به गेन کړی गेन اپ इलेक्ट्रॉन خلق دلته لیکي نو دلته وسره गेन اپ इलेक्ट्रॉन دا ولیکا یو इलेक्ट्रॉन یې गेन کو التی سولوس شو 3 200 गेन کړو 1 سبق بیلنس کو به کنه اسانه خبره ده هغه په خپل ځای پرې دی ملټیپلای ایکویشن b by 3 ایکویشن b چې په څه کې ضرب ورکړي په 3 کې ولی in order to balance the number of electron lost and gain پوهیږئ په دې خبره باندې 3 کې ضرب ورکو راځو دلته a په خپل ځای ولیکئ a نمبر a په خپل ځای بیا به اټکو کنه دا رول 4 سلورم قانون a نمبر CrOH whole 3 plus 5 moles of hydroxide ions the chromate ion CrO4 minus 2 plus 4 moles of water plus 3 moles of electron a number भी बखपल ज़े वली को दा electron 3 कोमा चिदागे बराबर शी equation b ले बत्री की ज़रा बरकुम 3 की ज़रा बरकुम दा हर से सब 3 लिखे हर यो सरा 3H2O2 3H2O2 plus 3 moles of water plus 3 moles of electron दे ले में बत्री की ज़रा बरकुम 3 moles of water plus 3 दोनों चे 2 alreadyしただばし6 moles of hydroxide ion da وشو rule 5 تلال شي add the two half reactions واپس یې add کړئ سپلیټ کړي مور دې لپاره چې ځان له بیلنس کو اسانی واپس یې جمع کړئ چې نیټ اکویشن راشي واپس یې جمع کړئ چې کوم سیزونه لیفت رائټ تک کامن دي کینسل کړئ الکترونز کلیر ده بل بګره ته ښکاری 3 moles of water نور ګورو کو کینسل وکړو ټاپ باندې پاتې شو CrOH whole 3 plus 5 moles of hydroxide ion برستو لګول دا مالیکولر فارمولا کوي 3 moles of H2O2 plus 5 moles of hydroxide ions right ta CrO4 chromate ion -2 plus 4 moles of water or plus 6 moles of hydroxide ions 6 moles of hydroxide ions دستا سره فائنل نیټ ریاکشن راغی درې خبرې موږ ویلې وې درې چې دا به بیلنس کو آین الکترون میتھډ کې یا هاف ریاکشن میتھډ کې کمی ټوټل نمبر اف الکترون لاست اینڈ ټوټل نمبر اف الکترون گین څومره الکترون لاس کیږي څومره گین کیږي دا بیلنس هغه بیلنس شو دویمه خبره ټوټل نمبر اف پازیټیو اینڈ نیگیټیو آینز وګورئ دلته دا وګورئ لږ دا هایدروکساید آینز زمونږ سره سو پکې پاتې نه دي که نه پایپ نیګیټیو دي که نه او دلته 6 نیګیټیو ده او 2 ده 8 کرومیټ آین -2 او 6 آین چې دي نو دې سره دا بیلنس نه دي کلیر دا بیلنس کو او ایټمز ته وګورئ ایټمز لږ بیلنس کوي کرومیوم 1 دلته څو دي 1 اوس د اکسیجن پسې دویم د دې او لپاره 3 دی 3 اکسیجن دا دي او د اکسیجن ته وګورئ دا 2 دی او دا 3 دی 2 3 6 نو 6 او 3 9 او 5 ته دې لپاره دی 14 14 4 دا دي 4 هغه دي 8 او 6 دا دي 14 بیلنس دي بیا چا نمبر دی هایدروجن می وی اکسیجن می وی هایدروجن نمبر دی
دا 3 هایدروجن لپاره دی 3 دا شو او 3 دونه 6 دا شو 9 او 5 دا شو 14 دا خو مې وې کنه 4 دونه 8 او 6 14 کنه اکسیجن مې ویلو کوم مې ویلو اکسیجن مې ویلو اوس مې هایدروجن وی هغه بیلنس دي نور خو به کې سپاتې نه شو کنه دا او الکترون لاست او گین هم بیلنس شو کلیر ده نو دا زموږ سره these were all about the balancing of redox equation by ion electron method or half reaction method. ډېر important once again ډېر important خامخا دی یو کوېسچن راځي یا oxidation number method یا ion electron method کې acidic medium یا basic medium. کلیر ده